السلام علیکم، زه فواد باچا. زه به تاسو ته نن یو کویک ټریپس اینڈ ټریکس خیمه ټیپس اینڈ ټریکس چې په دې کې مونږه فایل څنګه انکریپټ کوو. کله چې هم تاسو فایل په انټرنیټ باندې لګئ او هغه سنسټیو انفارمیشن په هغې کې دننه وي نو هغه انکریپټډ پکاري. نو هغه به اوس مونږ هېڅ کار وکړو. زما د ویب سایټ لاړ شئ cyberpashto.com ته او په دې کې دلته ریسورسز چې کوم دي د ریسورسز پیج ته لاړ شئ او دی به لوډینګ وکړي. نو په دې فایل انکریپشن کې څه سهولت دی او مطلب د دې څه فایده ده؟ فایده یې په دې ده که نه چې کله هم تاسو یو فایل یا داسې سنسټیو انفارمیشن بل چا ته لیږئ او هغه انفارمیشن که په مین ان د میډل یو انټرنیټ باندې یو کس و هغه ستاسو انفارمیشن ته سکوپینګ وکړو، مطلب دا د سپوپینګ کو دننه راغی او انفارمیشن یې پټ کړل، نو ستاسو به ټول انفارمیشن چې دي هغه ایکسپوز شي. نو دغه شان دي دا انکریپشن ټول چې تاسو استعمال کوئ د هغې کی چې کومه ده هغه ډېره لازمي، او که ایون که څوک هغه فایل کاپي هم کي خپل کاپي کی او یا پټي کی ستاسو نه، خو هغې کولاوالی نه شي ځکه چې یو قسم جندره شوی جندره ورته موږ ووایو. پوه شوې؟ دغه شان دي دا انکریپشن چې دی دا ډېر لازمي دی، خو د دې دا کی چې کومه ده د باقاعده پسې کی ورځای کې ږدئ ځان سره. اوس په دې کې ډېر شی ټولز دي دلته په دې پیج باندې، او دا پیج ډېر زیات وزټ کوئ ځکه چې دې کې به زه نور هم څه ټولز داسې چې هغه به پرووایډ کومه تاسو ته څه پیدې لپاره. او دا یو چې دی دلته ښه باقاعده تاسو ته وایي چې تاسو انانیمیټي، مطلب دی چې انانیمس به څنګه په انټرنیټ باندې ځان کېښودی شي، مطلب دا چې اویلیبل بشي په هغې باندې. ها نو انیوی نور لرې د بېنظمه چې دلته دې ته راشئ تاسو دا MEO فایل انکریپشن چې کوم دی دا زمونږ په کار دی. دې ته به زه لاړ شم د دې ویب سایټ ته. اوس په دې زه ډاونلوډ کړم. تاسو ډېر ډایرکټ ویب سایټ هم تللی شئ، پوه شوې؟ خو خیر آلریډي ما لینک ورکړی دی. نو د هغې نه بعد به زه بیا دلته راشم. زه به اوس چې دی دا به ډاونلوډ کړم دا فایل، دا به ایکسپټ کړم. نور څه د زما خیر ضرورت نشته، نو زه به دا نور به بیا وروسته وګورو، خو اوس حالا ستا زمونږ دې ته ضرورت نشته. نو دا به زه فینش کړم ځکه زمونږ اوس فوکس چې کوم دی زمونږ په فایل انکریپشن باندې دی. نو دا زموږ سره کولاو شو، اړ ایزي دی، پوه شوې؟ ښه اوس دا فایل زموږ سره کولاو شو، دا به زه دې سیټ ته کړم او زه به اوس لاړ شم فایل نه به راښکم DLP ټیسټ فار ایگزامپل. د DLP ټیسټ نه به زه هسې سیمپل ډیټا چې کومه ده هغه به زه ډاونلوډ کړم. ورلډ پیډ ته راځي، ورلډ پیډ زما سره نشته، خیر خو چې ګورو چې کولایي که نه. نو دې ته به لاړ شو او بس ډېر شي ډیټا کولاو شي. یعنې په ریالټي کې مطلب دا دی چې ستاسو به داسې انفارمیشن وي چې هغه به سوشل سیکیورټي نمبر وي، یا به ستاسو د پاسپورټ نمبر وي، او یا به د آیډنټیفیکیشن نور څه داسې انفارمیشن وي چې هغه په دې کې تاسو نه غواړئ چې نور چا سره دې شیر شي. نو دا زموږ سره اوس فایل دی، او دا فایل چې کوم دی دی به اوس زه مینیمایز کړم دا خوا پیج. ها نو اوس دا فایل مونږ ډاونلوډ کړو که نه. نو دا زموږ سره ویب سایټ دی، دا ساري دا سافټویر دی. دې سافټویر ته به دی زه اوس راولم. د دې نه به ډریګ ډراپ کولی شي، نه کېږي. اوکې نو فولډر هم کولی شي او فایل هم کولی شي، پوه شوې؟ نو اوس به مونږ لاړ شو دې ډاونلوډ ته. دې ډاونلوډ نه به مونږ فایل چې کوم دی اوپس کوم سره ډاونلوډ. اوس دغه فایل ما کولاو کوم، دلته راغی، دا به زه نیکسټ کړم. Now create a self decrypting. No, self بنا کوئی before encrypted. نه دې صحیح دی کوم فایل کې چې دی. اوس بلوفش او ډیس، پوه شوې؟ دې باندې به زه ګپ لګوم. اوس دا کرنټلی چې زما په دې ارګنایزیشن سیکیورټي کورس شروع کړی دی، په دې کې کرپټالوجي او کرپټاګرافي چې کومه ده په هغې کې به ښه باقاعده په دې بلوفش او په ډیس انکریپشن باندې الګوریدم باندې ښه باقاعده زه لیکچر پرووایډ کوم، نو هغه بیا وګورئ. اوس یې نشم ایکسپلین کولی، خو دا یو میتډز دي چې کوم الګوریدم ته یوز کوي چې هغه ستا مطلب دی دا فایل انکریپشن انکریپټ کړي. نو موږ به یوز کړو ډیس فار ناو، او دې له به زه پاسورډ ورکړم فار ایگزامپل چې
بس ما پاسورډ خو دسی پاسورډ ورکوي کنه چې هغه مطلب دا دی چې آسان هم نه او بیا بل دسی ځای دی چې هغه بیا تاسو یاد هم پوه شئ کیبورډ کاریږي وي سلو ډاون مین نو دا اوس ما کافي کوم دا څنګه کاپی شو دلته مې پیسټ کوم وایي شو ځکه چې په دې کې تاسو داسې یو معمولي غوندې کې راغلي کوم ګورئ دا بیا تاسو وایي چې ویک پاسورډ چې کله لڼي نو کاپی شو پیسټ شو فینیش شو اوس زموږ سره دا فایل دی دا کولاو شو یعنې دی چې اوس څوک کولاوئ نو دی به ښه باقاعده دا غواړي دا چې شو دی به اوس تا ته وایي چې تو پاسورډ انټر کړه که پاسورډ نه انټر کړې جو ہے अब کار نه کوي اوس که مونږ په دې کې بل پاسورډ انټر کړو به کار نه کوي نه انویلډ شو نو زه به داسې کار وکړم چې هغه پاسورډ زموږ سره دلته پروت و دی به زه راولم او دا به زه دوباره اوس د دې ځای نه ډیکرپټ پې کړم دی به زه سټور کړم ډیسکټاپ باندې پوه شوې چې موږ ته پته لګي ځکه چې زه اوس کولاوم خو که تاسو یې نه کولاوئ اوس دغه شانتې ګوره راغی یا already was decrypt شوی نه فایل هغه تر ښکاره شو که اوس تاسو وایي چې یاره زه خو ډایرکټ ما ته اوس بل څوک راولیږي نو تاسو دلته بیا کولاولی شئ ګورئ ډیکرپټ یې ووایي او دغه فایل چې کوم ځای کې تاسو دغه کړه او ډاونلوډ کړي که نه دیز نه تاسو بیا دلته پاسورډ ورکړئ نو هغه به تاسو بیا ډیکرپټ کوي اوس ګوره انکرپټ ایمیل هم تاسو لیږلی شئ چاته چې فایل ولیږئ هغه داسې کار دی چې اوس په دې ځای کې نو په دې کې بیا مطلب دا دی چې موږ سیټ اپ کوو د ایمیل لپاره هغه بیا په نیکسټ ویډیو کې څه ټایم کې وکړو ځکه چې اوس که موږ د ایمیل باړي او دا ولیږو نو ګورئ که نه کوي هسې به ټیسټ وکړم خو یقین مې نه راځي اټیچمنټ به وکړو نو دا بس بیا په قلاره کوم تاسو خیر ټرای وکړئ ایمیل به خپل ولیکئ او هغې تاسو یو فایل ولیکئ چې څه کار کوي که نه کوي زه به دا بیا انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې سره ته وکړم خو کله چې هم تاسو اوس دا فایل انکرپټ کوم او موږ اوس دلته ډیکرپټ کړی دا چې کله کولاو کې دا فایل به بیا واپس کولاو شي پوه شوې نو کله چې هم تاسو دا فایل انکرپټ کو او بل چاته یې لیږئ اوس فار ایگزامپل که تاسو دا فایل ته ایمیل باندې لیږئ نو کی چې دا هغه بیا داسې کار کوئ چې په وایبر باندې یا په ټیکسټ میسیج باندې لیږئ ځکه که تاسو په ایمیل باندې فایل هم ولیږئ او هغه ورسره کی هم ولیږئ نو د هغې دا مطلب شو چې هم یې جندره ولیږله او ورسره کی نو غلان چې دي هغه بوی چې یاره دا خو د سره مطلب دا دی چې هر څه چې دي په یو ځای موږ ته میلاو شو نو دغه شان دی کی چې دا هغه به بل پلیټ فارم باندې لیږئ اوس که تاسو په فیسبوک باندې فایل لیږئ نو بیا په وټس اپ باندې به کی نه لیږئ ځکه چې فیسبوک او وټس اپ چې دا یوه کمپنۍ ده دا فیسبوک وټس اپ اخیستی دی دغه یو پلیټ فارم کې راځي پوه شوې نو ایون که جدا الګوریدم دي استعمالوي خو سټل کمپنۍ یوه ده نو کوشش کوئ چې بیخي جدا پلیټ فارمز جدا کمپنیانو باندې تاسو فایل بیا چې دی هغه لیږئ بل ته او پاسورډ چې دی هغه هم لیږئ اوس به هېڅ کار وکړو موږ چې دا به موږ اوس انسټال کړو اوس دا به زه لاړ شم او ایډ ریموو ته به لاړ شم تورې چې کېږي که نه اکثر دی وایي چې دغه به کوي ورې نه کېږي دا یاره زموږ سره دلته چې دی اوس نشتی دی کار نه کوي ښه نه ډیلیټ کېږي هېڅ وکړئ دې سینډ باکس نه ډیلیټ کېږي ځکه چې ما دلته دا سینډ باکس شروع کړی دی که نه دا ټمپرري وینډو ده زه امید کوم چې تاسو دا انجوی وکړه هغه دلته دی ویب سایټ کې په دې پیج باندې دا پروت دي ښه ریسورسز چې لاندې راشي دلته دا پروت دي ټول نور ټولز هم په دې کې پراته دي انشاءالله